د اسلامي امارت واکمنۍ د رسمیت پیژندنې پر لور ورو ورو ورنږدې کیږي. روسیې خپل ژمنتیا او ملګرتیا له نوموړې واکمنۍ سره ثابت کړه. مسکو د کابل اوسنیو واکمنو یو لوړپوړی چارواکی په خپل هیواد کې ومانه. بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه وګورئ. پتمنو لیدونکو ستړي مه شئ. په روسیه کې د طالبانو لوړپوړي چارواکي خپله دنده پیل کړه. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې د روسیې لپاره د دې ډلې ځانګړي استازي او سفیر مولوي ګل حسن پرون چهارشنبه په رسمي توګه دنده پیل کړه. د طالبانو په اعلامیه کې ویل شوي مولوي ګل حسن په مسکو کې د طالبانو د سفارت له ډیپلوماټانو او د سفارت له کارکونکو سره لومړنۍ ناسته کړې ده. یاد وزارت د روسیې لخوا د دې ډلې د سفیر منل اغیزناک ګام بللی او وايي په دې اقدام سره به د دواړو هیوادونو ترمنځ سیاسي او اقتصادي اړیکې لا پراخې او پیاوړې شي. د افغانستان لپاره د روسیې د ولسمشر ځانګړي استازي ضمیر کابلوف تېره ورځ د ملګرو ملتونو تر چتر لاندې په دوحه کې د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې او د افغانستان د خصوصي سکتور د پراختیا لپاره د کاري ډلو له ناستې وروسته ټاس خبري اژانس سره په خبرو کې روسیې ته د طالبانو د سفیر د ورتګ خبر ورکړی و. کابلوف ویلي څنګه چې نوي سفیر اړین رسمي پروتوکولي مراحل بشپړ کړي نو د خپل هیواد د بشپړ رسمي سفیر په توګه به دنده پیل کړي. د روسیې لخوا دغه تازه اقدام او د اسلامي امارت د واکمنۍ د سفیر منلو نوي هیلې راټوکولې دي.